بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام مشرق لیڈز کی تاسو ته هر کله وایو ګرانو کتونکو د ډیری مدیر هسي په صوبه کې په ټول ملک کې چې کوم زمونږه مذهبي لیډرشپ دی سیاسي مشران دي پاغي باندې د حملو سلسله روانه ده د غي ټارګټ کیلینګ چې کوم دی نو هغه کیږي کله علما کرامو خبره مونږ کوو نو د حسن جان صاحب شهید نه دوسه پوری یو شمیر علما کرام چې کوم دي نو پاغي باندې قاتلانه حمله هم شوې دي دا غي سره سره بیا مونږ نور اقلیتونو ته وګورو نو پاغي چې کوم مسیحي رول سره کلون کی دي د سیکرو رول سره دي پاغي باندې هم وخت په وخت باندې دغه حمله کیږي په خبر کې هم اخیری چې کوم حمله شوې ده نو هغه ویلیام سیرا چې کوم دغه د مسیحي رول لري پادری او پاغي باندې حمله شو او هغه کې هغه په حق رسیدلی او دغه سره یو بل چې کوم پادری او هغه زخمی شوی او دغه نرستو چې کوم د ټول مذهبي سیاسي مذهبي مشران چې کوم د مختلفو مسالکو سره تعلق ساتو دغه سره سره د مختلفو مذهبونو سره تعلق ساتو هغه په خبر کې را جمع شوی او هغه غونډ هم کړي وایو مزمتي قرارداد هم پیش پریس کانفرنس هم کړي نو په دغه ایشو باندې چې کوم دغه مخې ته راغلي دا چې زمونږه په دې ملک کې چې کوم مذهبي لیډرشپ دی یا چې کوم عام خلک دي هغه هم دغه شانتي وجلې کی دغه لپاره د سکیورټي اسې تنظیمات دي دغه سکیورټي هغه ته ورکول در چازي مورده هم په دې باندې و په دې پروګرام کې خبره ترې کوو د پروګرام په لومړۍ برخه کې موږ سره په پروګرام کې موجود دي قاری روح الله مدني صاحب چاغي په خوانی چیف خطیب دي د خیبر پختونخوا او په خوانی د مذهبي امور او اقلیتي امور صوبایي وزیر هم دي قاری صاحب پروګرام کې تاسو ترکلې ډیر مننه شکریہ پروگرام کې موږ سره بشپ په پشاور هیمپری سرپرایز پیټر صاحب هم لږ سات کې موږ سره پروگرام کې اغي شریکيږي خو پرون چې کوم مامخ کې هم ویل چې د عبدالخبیر آزاد صاحب په مشرۍ کې چې کوم د مرکزی رویت هلال کمیټۍ چیرمن دی داغي په مشرۍ کې ټول مذهبونو او مسلکونو علما کرام او داغي چې کوم بیا نمائندگانو هغه را جمع شوی او هغه دغه مزمتی یو کانفرنس کړو په هغه موقع باندې چې کوم عبدالخبیر آزاد صاحب او زمونږ د خیبر پختونخوا چیف خطیب صاحب هغه هم په دغه موقع باندې د مشرق ټی وی سره خبرې کړې لږ زو هغه ورو بیا به خپل پروګرام مخکې بوزو ہم یہ سمجھتے ہیں یہ پاکستان ہمارا ملک ہے اور ہم نے مل کر آگے بڑھنا ہے یہ حملہ صرف اقلیت پر یا اکثریت پر یا ایک ولیم پر نہیں بلکہ پاکستان پر حملہ ہے پاکستانی قوم پر حملہ ہے تو مل جل کر ہم نے ان درندوں صفت جو لوگ ہیں یا جو دشمن کا ایجنڈا اس پاکستان میں کامیاب کرنا چاہتے ہیں ہم اس ایجنڈے کو انشاءاللہ مسترد کرتے ہیں اور اس کو ہم کامیاب مل کر یہ دیکھیں کتنے خوبصورت علماء اور اپنی اپنی جگہ پر لاکھوں لوگ فالورز جو ہیں ان کے موجود ہیں تو آج دنیا کو پیغام ہم نے دیا ہے کہ ہم نے کل بھی ان کے ایجنڈے کو مسترد کیا تھا اور ہم آج بھی ان کے ایجنڈے کو مسترد کر رہے ہیں اور اسلام اور دیگر مذاہب جتنے بھی ہیں وہ امن محبت اور رواداری کی تعلیم دیتے ہیں ٹولو یو گروپ جوڑ کرو او پیو زے باندے چھ دے دے چرچ ترالو چې د دې خپل مسیحي چې زمونږ کم اقلیت دی د دوی سره چې دا کم واقع شوې ده افسوسناک واقع وا چې دا غي دوی سره اظهار یک جهتی وکړو تعزیت وکړو او اظهار همدردی ور سره وکړو دوی له دا یقین ورکو چې مونږه ټول ستاسو شانه به شانه ولاړ یو او هر چا چې کړی دی هغه زمونږ ټولو دشمن دی دا د پاکستان امن د خرابولو یو کوشش دی او ان شاء الله دا کوشش به ناکامیږي د دشمن د طرفه شوې دی په اتحاد سره او د اتفاق سره به په یو ځای باندې ان شاء الله د دې مقابله کوو جی تاسو د مولانا عبدالخبیر آزاد صاحب او د مولانا طيب قریشی صاحب خبري واري دي روح الله مدني صاحب طرف ته راځم قریشی صاحب کومنګ وګورو د علماء کرامو سیاسي مشرانو او کوم نور دغه کوم عام خلک دي په مختلفو وختونو کې هغه په نخښي باندې دي تاسو په خیال لري ټولو واقعیات او شاته کوم دشمن دي دغه مقصد د دې څه دی او کله د علماء کرام دغه شوی دي یو سلسله ده کله دغه سلسله لږ خبرو کې چې کله شروع شو او کوم کوم جهاد علماء کرام چې هغه شهیدان شوی ډیره مهرباني د مشرق ټی وی هم ډیر شکریا دا کوم چې په دې موضوع باندې د دینن خبرات او اهتمام وکم دا سلسله څنګه چې تاسو په ابتدا کې ذکر وکړه زنګ په دې صوبه کې خصوصي طور سره او بیا پاکستان کې عمومي طور سره د ډیر وخت روانه ده په دې کې سیاست دانان هم شهیدان شو په دې کې علما کرام هم شهیدان شو
دیکھے صحافیان هم دغه شو شهیدان شو او دیکھے زمونږ پولیس والا پر ډیر ګڼ تعداد کې شهیدان شو د سکیورټی فورسز ډیر کسان چې دام پکې شهیدان شو خلق دې تھا یعنی ډیر په محدود نظر ګوري چې عالم وفات شي نو شهید شي نو ویره دا دغه د علما ټارګټ کیږي چې صحافی دغه شی وای دا د سیاست صحافت په نشانه شو چې سیاستدان دغه شی وای سیاست په نشانه حالانکه موږ چې دې ته ګورو نه دا په حقیقت کې دوه سیزونه په نشانه دي یو بین الاقوامی طور سره انسانیت په دې کې په نښه دی او که موږ د خپل وطن په دغه وګورو نو بیا پاکستان چې دا په نښه دی تاسو چې وګورئ دلته یعنی دا چې څومره خلک په دې تیر ډیرو کلونو کې شهیدان شو او بیا خصوصا په دې یو میاشت کې چې کوم واقعات وشو نو دا د یو خاص ګروپ یا د یو خاص مذهب یا د یو خاص مسلک سره تعلق نه لري جی جی بلکې په دې کې هم تقریبا هر طبقه چې ده شامل ده لاهور کې یو صحافی دغه شو زموږ د صوبه کې ډیر پولیس والا دغه شو پرونم یو واقع شوه ده علما په کې ډیر دغه شی 13 میاشت کې هم یو عالم دغه شوی شهید شوی دی پرونم یو باندې حمله شوی ده دغه سه د اقلیتی برادری چې کم دغه د پادری ویلیام سراج 13 تور پر هغه باندې حمله وشو او په بلوچستان کې په سکیورټی فورسز باندې ډیر حمله وشو نو دا ډیر یو د خطرناک اونته ترند روان دی مونږ چې دې ته ګورو نو په دوه لحاظ سره په دې باندې خبره کولی شو یو دا چې زموږ مذهب د دې باره کې څه وي جی جی دویم دا چې زموږ آئین زموږ قانون چې دی هغه دې باره کې څه وي جی جی نو کاول خبرو کو د مذهب نو تاسو ته پته چې اسلام څه چې یو مذهب هم د دې سیز اجازت نه ورکوي پرون چې کوم پروګرام شنای کې زموږ سره نغد مسیحی برادری مشران موجود وو د سکھ برادری مشران موجود وو د هندو برادری موجود وو علما موجود وو ټول دغه یعنی هر یو د خپل خپل مذهب پر رڼا کې دا خبر وکړه چې هر زموږ په مذهب کې د دې خبرو گنجائش نشته گنجائش نشته دغه ته چیرې شو آئین ته قانون ته نو پاکستان قانون هم هر شهري لا سو هر هغه انسان چې په دې خار او سیږي کده دې شهري وي او کدل ته ملمر راغلي وي خو د قانون په نظر کې داغه ژوند ته داغه عزت ته تحفظ حاصل دي کاغه یو جرم هم کی نو زما او استاد اختیار نشته چې داغه نه بدل واخلو دا د زمواري د قانون ده د عدالت ده د انتظامیه ده چې هغه په دې دغه کوي کاروایی کوي دغه رنګ یو بل شی نه دغه چې د 13 کلونو کې د حکومت پاکستان په دغه کې یو ډیر اهم دستاویز دغه شوی چې هغه ته پیغام پاکستان ویل کیږي دا یو داسې دستاویز چې پاکستان ټول یعنی چې نامی ګرامی علما دي هغه په دې باندې دستخط کړی د یو فتوې په شکل کې او هغه دا ټول خبرې کړي نو د دې چې دا په حقیقت کې د چې سروان دي دا د پاکستان سالمیت چې دې هغه په نه خکې او د پاکستان شهرت چې دې دا خرابول غواړي پاکستان بدنامول غواړي چې هره د پاکستان اکونومي د پاکستان سیاسي پوزیشن جغرافیایي پوزیشن دا چې دې دا ټارګټ شي او دې ته نقصان ورسی صحیح قاری صاحب تاسو سره خبرې ته روان وي خدا خو مونږه پروګرام کې جاین کړی یو هم پری سرپراز پیټر صاحب چاغي بیشپ اپ پېښور دی ستاسو هم پروګرام کې هرکلی وایم مهرباني ډیر مننه کلګرته دا وایي چې کم دغه
مذهبی شخصیات چکم دی پاکی د مختلفو مذهبونو خلق دی پاغي باندې دغه ټارګټ کلینګ کیږي دغه مختلف واقعیات چکم دی نو هغه مخترازی د ویلیام سیراج سے واقع هم مخترالا پدې ټول دا کې سګنې تاسو چې د دې روس ته چکم زمنګ دشمن دی دغه س ازایم دی س هغه غواړي چې دغه مختلف قسمه واقعیات چکم دی نو هغه مخترازی ټولونه مخته زدر تھینک یو کوم تاسو ته چې تاسو دا اهم موضوع چې دی دا اوچت کړی دی او هغه لپاره تھینک یو دویم دار دی چې تاسو اجازه یې نو لګونته اردو کې هم خبر بالکل تاسو اردو کې خبر ہوگی تھینک یو ویری مچ ایسے ہے نا کہ پاکستان جو ہے اس وقت بدقسمتی سے گرے لسٹ کے اندر ہے گرے لسٹ کے اندر ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے اس میں کافی جو مختلف جگہ ہیں ان میں باقاعدہ ان کو رائٹس نہیں ہیں ان کی جو کہ ایک بہت بڑا پروپوگنڈا بھی ہے سارا یہ نہیں ہے کہ پاکستان اور ابھی پاکستان کی میرے خیال کچھ عرصے بعد پھر اسیسمنٹ ہونی ہے دوبارہ چیکنگ ہوگی اس کی اسیسمنٹ ہوگی اور یہ اس کو زبردستی پاکستان کے اوپر پھر اس قسم کے واقعات کروا کر اور پاکستان کو بدنام بہت کر رہے ہیں یہ ہم سب کا ملک ہے اور انگریزی کا ایک لفظ ہے نا اونرشپ اس کو ہم نے اون کرنا ہے سب نے جب تک ہم اپنے سے اون نہیں کریں گے ہم اپنے آنے والے بچوں کے لیے آنے والی نسلوں کے لیے بم دھماکوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں چھوڑیں گے اور یہ بڑا ضروری ہے کہ ہر سیاسی جو ہے خاص کر سیاستدان جو ہیں اس کو آن کریں ہماری خارجہ پالیسی کیسی ہے اس کو چیک کریں ہماری تعلیمی پالیسی کیسی ہے بچوں کا اب 60 کی دہائی دیکھ لیں ابھی آپ 60 کی دہائی میں پاکستان ایسا پاکستان نہیں تھا 70 تک بھی نہیں تھا ابھی پشاور کو دیکھ لیں پشاور کے اندر کانوینٹ اسکول بہت مشہور اسکول ہے اس کے بیچ میں فارن کی آتی تھی جو ہوتی تھی سسٹرز آ کے پڑھاتی تھی اسکرٹ پہن کے بائی سیکل کے اوپر صدر میں گھومتی رہتی تھی ہاکی کی بہترین ٹیم تھی اس وقت پشاور کے اندر اور کبھی بھی یہ سوچ بھی نہیں ہوتی تھی کہ یہ کرسچن یا ہندو یا شیعہ یا سنی کبھی سوچ بھی نہیں تھی اس وقت کیا تھا کہ ہمارے جو مائنڈ سیٹ تھے وہ بڑے فرق تھے جب سے ہماری تعلیمی پالیسی میں تبدیلی آنی شروع ہوئی اس وقت سے چیزیں میں بگاڑ آیا اس کے بعد ہماری خارجہ پالیسی اس میں بھی تبدیلی کی ضرورت ہے بنگلہ دیش کو دیکھ لیں بنگلہ دیش جو ہے اس کی اور اپنی خارجہ پالیسی کا موازنہ کریں ان کی تعلیمی پالیسی کا اپنی تعلیمی پالیسی کا موازنہ کریں ملیشیا کو لے لیں ملیشیا میں شریعہ لاء ہے لیکن سارے کے سارے اس کو ایک اون کرتے ہیں وہ بھی ہے اس کے علاوہ ابھی دیکھ لیں یو اے ای کو دیکھیں انہوں نے اپنی پالیسی بدلی ہے سعودی عرب نے بدلی اپنی پالیسی پاکستان کو ساری چیزوں میں اپنا دوبارہ ریویو کرنا اور ریویو اس وقت ہوگا جب ہم پاکستان سے اپنے ملک کو اون کریں اپنا کہیں کہ یہ میرا ملک ہے میں نے اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے جانا ہے جب تک یہ نہیں ہم آئیں گے اس سائڈ پہ ایسے واقعات ہوتے رہیں گے ٹھیک ہے کل مطلب یہ جو واقعہ ہوا ویلیام سیراج صاحب کا اس کے بعد مختلف مذاہب اور مسالک کے لوگ اکٹھے ہو گئے پشاور میں انہوں نے ایک پیغام دیا کہ ہمارا دشمن جو ہے وہ مشترکہ دشمن ہے اور ان کے جو عزائم ہیں اس کو ہم ناکام بنائیں گے ان کے عزائم جو ہے یہ فرقہ واریت پھیلانا اور یہ آپ کے خیال میں اس کے علاوہ ان کی کیا مقاصد ہو سکتی ہے کہ وہ اس طرح کے پے در پے واقعات کرتے ہیں کبھی علماء کرام کو مارتے ہیں کبھی اس طرح مختلف جو دیگر مذاہب ہیں ان کے لوگوں کو مارتے ہیں تو ان کے مقاصد کیا ہے مقاصد تو بڑے سادے سے ہیں سب کو پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے آپ کو بھی پتہ ہے
میں نے جیسے پہلے کہا کہ پاکستان کو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان گرے لسٹ میں سے نہ نکلے. یہ مین ٹارگٹ یہ ہے نا کہ پاکستان کو بدنام کیا جائے. اور پھر وہ بدنام ایسے کرتے ہیں کہ ان کو اور کچھ ملتا نہیں ہے تو مذہب کا سہارا لے کے پاکستان کو بدنام کرتے ہیں. حالانکہ کوئی مذہب بھی اس قسم کی اجازت دے ہی نہیں سکتا, اور اسلام میں تو بالکل نہیں ہے. اسلام میں تو بالکل کلیئر کٹ ہے. رسول پاک نے کہا تھا کہ اگر تم نے اپنی اس کے ساتھ منورٹیز کے ساتھ یہ کیا تو آخری دن میں ان کا گواہ میں بن کے کھڑا ہوں گا تم آپ کے خلاف. صحیح. تو یہ جو ہیں یہ اس لیے ہمیں بڑا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم نے کس طریقے سے ان کو کاؤنٹر کرنا ہے. اور میں بڑا تہ دل سے شکر گزار ہوں علماء, تمام علماء صاحبان کا, کہ وہ بڑے جوک در جوک ہمارے پاس آئے ہیں. اور انہوں نے اس ولیم سراج صاحب کی جو شہادت ہے اس کے لیے بڑا تعزیت بھی کی ہے, یکجہتی کا بھی کیا ہے, اور اس کے ساتھ یہ بھی کیا, سب نے مل کے عزم کیا ہے کہ ہم آئندہ اس قسم کے جو حالات ہیں ان کو روکیں. اور میں آپ کو سچ بتاؤں کہ علماء جو ہے اس میں اس سے بہترین اچھا کردار کوئی نہیں ادا کر سکتا. سیاسی لوگ نہیں کر سکتے, سیاسی لوگ فیل ہو گئے ہیں اس میں. میں بتا رہا ہوں جب انگلینڈ کے بیچ میں ڈار کیجز تھی تو ڈار کیجز کے بیچ میں بھی علماء نے, جو مختلف مذاہب کے تھے, اسلام کے تھے, یہودیت کے تھے, کرسچینٹی کے تھے, ان سارے ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے انہوں نے پھر حل نکالا تھا. ابھی بھی علماء جو ہیں یہی, کیونکہ علماء کو پتہ ہے کہ اس کی گہرائی کیا ہے, مذہب کی گہرائی کیا ہے, مذہب کی بات کیا ہے. تو یہ تو جو اوپر کی سطحی باتیں کر دیتے ہیں یہ بڑی فضول قسم کی باتیں ہوتی ہیں. ابھی بھی ہماری ریلیجس منسٹری کو تھوڑا سا حج سے ذرا ہٹ گئے, وہ بہت زیادہ حج کی طرف دھیان ہوتے ہیں ان کا, اس کی طرف سے ہٹ کے ذرا دیکھیں کہ اس چیز کا ہم کیسے مقابلہ کریں, اس کو ختم کیسے کریں. اور یہ خدا پاک کے حکم سے یہ ہو جائے گا, ایسا ختم یہ نہیں ہے کہ نہیں ہوگا, لیکن یہ بہت زیادہ ہے کہ علماء کو ایک فری ہینڈ بھی دیں. اور اس کے ساتھ یہ علماء صرف سارے جتنے مذاہب کے یہاں پہ پائے. ٹھیک ہے, بشپ سے ہم پدی خبر اوکڑا چی دا علماء کرام یو ډیر لوی کردار جوړی تاسو پای لګرنا و چې سومره کمه طریقه باندې علماء کرام د خپل کردار ادا کول شو. بیا د مختلف مذاهب ترمنځ کومو وګورو کم مشترکات دي چې پاغي باندې منګر کېده شو د دې ملک امن, او څنګه چې دوی دا گری لیست خبر اوکړه چې داغي کوشش کیږي چې دا ملک په دا گری لیست کې پاتشي یا داغي نه بلیک لیست لاشي چې داغي نه مخنیوي لپاره بیا موږ په څه باندې یو ځای کېده شو. جی بالکل, بشپ صاحب خبرې ما اور دې ډېرې خبرې وکړې, او دې سره هم زه اتفاق کوم چې د علماء یو ډېر لوی کردار دی. کردار په دې وجه چې دا تیر یعنی لس پنځلس کالو کې تاسو وګورئ چې دا کم خلق د دې دهشتګردي شکار شوي دي, که دې مونږ د دې کلاسیفیکیشن وکړو مختلف طبقاتو کې تقسیم کو, مثلا سیاستدانان, علماء, مذهبي اسکالرز, پولیس والا, نور عوام, نو بیا پدی کې چې کوم د مذهب دغه واخلو نو د ټول نه زیات مذهبي لیډران هغه مسلم علما شهیدان شوي دي. تاسو ان د زموږ د دې صوبه کې مولانا حسن جان صاحب نو واخلي کراچۍ کې چې څومره دغه و شو کوټه کې دا دغه نو علماء پدی کے یعنی ٹارگیٹ دی نو چھ ٹارگیٹ پہ یقیناً نہ ہوئی سر ددی احساس ہم دے چدا مسئلہ حل کول غواڑی خو فرق سے بدا چھ علماء خو رائے عامہ ہوارا ولی شی خلق کو تا تلقین کولی شی تاسو پدی باندے نگا یعنی پر تشدد ریئیکشن مخکار کی بلکہ پر امن اسا دی بنیادی کردار چې دی نو هغه د حکومت دی او د حکومت ایجنسیانې دي نغه چې څومره ادارې دي چې دوی دغه کې چې دا د دې تحقیقات وشي او چې کم خلک په دې کې ملوث دي هغوی ته سزا ورکړي تر څو پورې چې د خلکو ته سزا نه ملو شوي نو دا سلسله چې دی دا نشي دغه کېدی. او د دې سره سره د علما هم ذمواري ده, موږ د هغې نه انکار نه کوو. زه بشپ صاحب سره اتفاق کوم
خو دین علاوه چې دې ما مخکې هم دا خبره ذکر وکړه دوه سیزونه نور دي جی یو خدا دې چې نغه زمونږه خوا او شا چې کوم ملکونه دي خصوصا هندستان نو دا غوی دا کوشش دی چې پاکستان بدنام شي او څنګه چې بشم سه وی چې را داوم په ګری لیست کې پاتې شي دغه څه نور د دنیا نور ملکونه دي چې هغه دا غواړي چې را د پاکستان اقتصادي طور سره ترقی وکړي سی پیک دغه خلاف دا یو فضا هموارول غواړي ډیر خلک ډیر ملکونه دا غواړي چې د پاکستان تعلق د چاینا سره دغه شي او دا پروګرام چې دا نغې پاتې شي دغه سره په دنیا کې مختلف اقتصادي بلاکونه دي اغه هم دا غواړي چې پاکستان د یو بلاک نه دغه شی بل طرف ته وړي دا دغه شی به دلته چې دی یعنی قدرتی وسایل دي دنیا کې اوس چې څومره د جنگونه کیږي دا غي د پاره د مختلف ملکونو د مذهب سهارا اخلي لیکن اکثر ملکونو کې د جنگونه په کم کم علاقو کې چې روان دي نو دا د قدرتی وسایلو د پاره پاغه باندې قبضه کولو د پاره دي چې دغه چا سره کم ملک دا پاغي کې حصہ ملاو شي نو هغه بیا وی امن پکا دے او چې کم ملک محروم پاتې شي نو هغه بیا دغه شي دغه رنګ په افغانستان کې هم دغه شي دی هلته ډېر زیات قدرتی وسایل دي نو هلته هم دوی څوک نه غواړي دنیا طاقتونه چې دلته دی امن دغه او دغه رنګ زموږ پاکستان چې دی نو دا کول غواړي حالانکه کدا واقعیات تاسو ګورئ دغه سه واقعیات دا چې کم مذهبي لیډران چي دي د دوی ټارګټ کلینګ نو دا خو یوازې پاکستان کې دی کی په کشمیر کې نه کی کشمیر کې هدا نه زیات دي ډیر زیات دي هندستان کې د نه زیات دي دغه رنګ په نغه شام کې د نه زیات شو په عراق کې چې دی د نه زیات شو دغه سه دنیا نور ملکونه چې په فلسطین کې تاسو وګوري فلسطین کې سو یعنی واړه واړه بچی چې دی هغه باندې بمباری وشي دغه وشي نو دا اسې باندې دغه چې یار مذهبي تشدد دی یا انساني حقوق دغه خلاف ورزي کیږي اصل مقاصد چې دی هغه نور وي خدا سيزونه چې دا غوي د خپل دلیل لپاره پیښ کړي خو موږ له بیا په کار دل چې موږ په دې هاري میدان کې خپل کردار وادا کو یو چې زموږ په پاکستانی قوم کې بے اتفاقی را نشي په اتفاق د دې خبرو مقابله وکړو د امن دغه د پار आवाज اوچت کو چې اسنه چې پر تشدد دغه چې دی رد عمل راشي داغه هم دغه کو د ادارو سره تعاون چې دغه پکا دا پکار دي چې هر صحیح دغه وشي صحیح تحقیقات د دې وشي د کیسونو نو موږ له په دې باندې هر میدان کې आवाज اوچتول پکار دي او چې څومره کم خلک زموږ په وطن کې د دې لپاره کار کوي نو دا وی سره مرسته پکار مرسته پکار او قاری صاحب تیر ورځ کم د غونډه وشو مزمتی کانفرنس وشو څنګه تاسو ذکر وکړو بشپ صاحب هم ذکر وکړو چې پاک ټول مسلکونه او ټول مذهبونه دغه شاملو نو دا قسمه غونډې کېدل او د دغه شانې د مختلفو قسمو واقعیات او سدیباب لپاره داسې قسمه غونډې څومره ضروری دي بالکل دا ډېر ضروری دي او مونږ چې دې د دې لپاره مونږ د ټول نه زیات आवाज مونږ اوچت کړی دي یعنی بشپ صاحب دلته موجود دي مونږ د دې لپاره یو تنظیم جوړ کړی باقاعده پاکستان کونسل اف ورلد ریلیجنز هغه چې مجلس ادیان عالم پاکستان او د 2004 نه مونږ په دې دغه کو د یعنی زموږ خیال دی چې په دلته په دې صوبه کې چا د دې بین المذاهب یعنی هماهنګي د دې چا نوم هم نشه اخستین هغه وخت مونږه نه او بشپ صاحب په خپلم دغه دغه تنظیم عہدیدار دي مونږه په خدمت کولی کیو نو دا نغه چې مونږ خود د دې د پاره منډه تړو او د علماء ابدا و چې د علماء او د مذهبي چې څومره مشران دي کاغه د هر مذهب سره تعلق لري
کرسچینٹی سر تعلق لري هندوئزم سر سکھزم سر بل مذہب سر تعلق لري نو د ټولو کردار دغه دي او اصل مسله چې ده نو هغه مذهبي نه ده مونږ په مذهب کې زموږ عقیده د یو بل نه مختلفه ده زما عقیده د بیشپ سے نه مختلفه ده بیشپ سے عقیده ما نه مختلفه ده خو بیا هم زما مذهب ماته دا نه وای چې زه د ده عزت جان مال ته نقصان ورسوم او د ده مذهب هم چې ده هغه هغه دا تعلیم نه ورکوي نو مونږ زموږ یې نه دغه چې دا سازشي خلق دي هغوی دا ټول او دغه منه کم کول غواړي جی بالکل جی جی بالکل دغه منه کم کول ګران کو تاسو پروګرام کې وړه شانتي دمه کوو چې واپس راشو نو خپلې خبرې ترې به جاری ساتو میرا پاس یو دل بیا پروگرام کی تاسو ته هر کله وایو بشپ صاحب مذہبی ہم آہنگی کے حوالے سے تو باتیں ہوئی قاری صاحب نے بھی بات کی اس کی فروغ کے لیے جو اقدامات ہو رہے وہ کافی ہے اور جو ہماری مذہبی اقلیتی ہے یہاں پر جو رہ رہی ہے وہ خود کو محفوظ سمجھتے دیکھیں پاکستان میں پہلی بات یہ ہے کہ چونکہ پرابلم جو ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ قانون کی انگریزی میں جو لفظ ہم کہتے ہیں امپلیمنٹیشن لا امپلیمنٹیشن وہ نہیں ہے وہ نہیں ہے جیسے قاری صاحب نے بھی ابھی سرسری صاحب اس کا ذکر کیا کہ اس کو بالکل جیسے اس کو قانون کو عملی جامہ پہنانا چاہیے سزا دینی چاہیے وہ نہیں ہو رہی اس کی وجہ سے قانون تو اس کی وجہ سے صرف مذہبی اقلیتیں نہیں بلکہ سارے اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہے ہیں کہ جی اس کا انجام کیا ہوتا ہے پھر کدھر چلے جاتے ہیں اتنے پکڑتے ہیں کیسے کرتے ہیں اس کا بالکل کسی طریقے سے اس کا پتہ نہیں چلتا اس لیے امپلیمنٹیشن بہت ضروری ہے تاکہ سبھی کو تحفظ دیا جائے باقی دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان جو ہے اس میں مختلف مذاہب بستے ہیں ابھی سے نہیں بس رہے پاکستان بننے سے پہلے اور سبھی کا اپنا اپنا ایک کردار ہے اس کے پاکستان کو بنانے میں پاکستان کو خوبصورت کرنے میں سب کا کردار ہے اس لیے یہ بڑا جب قانون کی بالادستی نہیں ہوتی یا قانون کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی اس وقت پھر سبھی غیر محفوظ ہو جاتے ہیں صرف مذہبی اقلیتوں کی بات نہیں ہے تو اس لیے اور جہاں پہ مذہبی آہمانگی کے لیے میرے خیال میں حکومت ابھی بھی اس میں اتنی سنجیدہ نہیں ہے ٹھیک ہے پی سی ہوٹل میں وہ کر دینا کیا کہتے ہیں ایک بڑی کانفرنس کر دینا یہ اس کا حل نہیں ہے اس کا یہ حل ہے کہ میں نے اور آپ نے اسکولوں میں کیا کرنا ہے مدرسوں میں کیا کرنا ہے ہم نے اپنی چھوٹی جگہ پہ ایک اپنے گاؤں میں اپنے محلے میں کیا کرنا ہے کس طریقے سے اس کو لے کے جانا ہے ہم نے جیسے قاری صاحب بتا رہے ہیں کہ ہم نے اپنی سطح پہ بہت محدود اس میں بڑی حلیمانہ طریقے سے ہم نے سوات میں بھی کام کیا ہے پاڑا چنار میں بھی کیا ہے کوہاٹ میں بھی کیا ہے کوئی ایبٹ آباد میں کیا ہے بنو ڈیائی خان میں کیا ہے لیکن بہت محدود تھا اگر حکومت جیسے کہتی ہے کہ جی یہ انٹر فیتھ ہارمنی جی کا ایک علیحدہ اس کا وہ ہے ڈپارٹمنٹ ہے تو اس ڈپارٹمنٹ کو تھوڑا سا ایسا عملی قدم اٹھانا پڑے گا ابھی جو ہے نا ابھی بالکل تھوڑا جیسے وہ پیچھے ہٹے ہوئے ہیں اس کے لیے میں کہتا ہوں اس کے لیے علماء کو وہ اپنے ساتھ رکھیں علماء کو لے کے آئیں اور وہ جو ان کو اوپن ہینڈ دیں ذرا کھلا ہاتھ دیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی ضروری بات ہے ان کو اختیار بھی دیں نا یہ کریں اور وہ مذہبی ہم آہنگی کا جو ہمارے ڈپارٹمنٹ ہے حکومت کے جو ہے وزارت تو نہیں ہے اس کی مذہبی ہم آہنگی کی وہ ریلیجیس منورٹیز ریلیجیس اس کے ساتھ ہی ہے مذہبی امور کے ساتھ ہی رکھی ہوئی لیکن اگر یہ مذہبی ہم آہنگی کے لیے علماء کو استعمال میں لے کے آئیں اور حکومت ان کا بیک اپ کرے فرض کریں کہ حکومت گھبراتی ہے بیک اپ کرنے سے نہیں کر سکتی پھر ہمیں چھوڑ دیں کہ ہم پھر رام کر لیں گے جتنے علماء ہیں ہم اس کا بھی بندوبست کر سکتے ہیں یہ بھی کر سکتے ہیں میں بالکل وسوخ سے بتا رہا ہوں کہ ہم خود کر لیں گے اس کے لیے حکومت ڈر جاتی فنڈ نہیں ہے ہمارے وسائل نہیں ہے وسائل بھی ہم لے آئیں گے ایسی بات نہیں ہے
ہمیں تھوڑا سا اوپن ہینڈ دے دیں سارے علماء کو. قاری صاحب دیڑ کو خبر اوکڑا چھ منگ پخپلا کول شو حکومت تبیا سے مشکلات دی جگہ پدی کی ڈے روس تو کی یہ شانتی مخ کی نرا دی دا خوب حکومتی خلق دا خما دی مئی دا خبر ہے تاس بخیال سر سے کی دی شی تاس گور دا واقعات شو دے تیرے یوم میش کے پزوں دی صبح کی نو دا چ سمرا یعنی نغوش و اجتماعات پا دی سلسلہ کی ندی که دا حکومت ویزیبیلیٹی چی دی اگر نخکاری اگر حکومت غیب دی پا میتی نه وفاقی حکومت سو دسی قابل ذکر با اختیار سڑے دسی یو سڑے راشی اگر زما پا رنگ بیان ور کی نو زما سر حکومت تاریخ سے استاد خبر که سر وزم مخیل اگر بو زما پرون چی کم کانفرنس ہو پای کی دا حکومت یو نمائندہ موجود ہو اگر دا خیبر پختونخواہی سملے غڑو مطلب دا پاکستان تاریخ انصاف غړو او اغي الٹا اغلتا اغه پلیټ فارم ناغه مطالبه کوي چې یا کم سراج سے دی دا غیر پر خصوصی پیکج اعلان وکړي شي بجای دی چې دا په یو کانفرنس کې اعلان کین نو خود حکومت سره نو غلط نشي کولای او دا خو ما لفظ استعمال کوي چې با اختیار سره ما اختیار اغه دا ام پی ای دی هو زما خل دا ام د صوبایي اسمبلی د ممبر نه علاوه داغه نور سه اختیار دی دا دسی با اختیار نمو چې هغه پالیسی جوړوي یا پالیسی نافذ کوي په دې وطن کې دسی کسان را مخ کی شي او دا قسم چې کوم اجتماع کیږي چې پسې پرون مونږ دوه وکړه یعنی دغه کیتیډرل چرچ الته خو دغه وشه بیا د هغې نه پس مونږ چې کوم تیره میاشت کې عالم زموږ یو ډېر قیمتي سړی شهید کړی شوی و مولانا عبدالحمید رحمتی دا غوی سے تا هم لاړو دغه چې دی نو مونږ خپل کوشش کوو لګیا یو خو دې کې با اختیار کسان چې دی هغه پکار دی او چې هغه زموږ سره ملاتړ وکړي ملګرتیا وکړي نو دا زموږ د دې ملک زموږ مشترکه مسله ده یعنی دا یوازې د اقلیتونو خلاف یوازې یا د اکثریت خلاف یا د یوازې د سکیورټي فورسز او د پولیس د دې مسله دا زموږ اجتماعي مسله ده نو دې باندې لګونته نغه چې دی د سې نه د با اختیار خلکو مخې ته راتلل پکار دي او دا قسم دغه منظم کول پکار دي صحیح بشپ صاحب اخر میں اگر یہ بتائیے کہ پاکستان ہمارا ملک ہے ہم سب کا ملک ہے اس کی ترقی میں جو اقلیتی برادری ہے وہ کیا کردار ادا کر رہی ہے ہاں ابھی جو مذہبی اقلیت ہے پاکستان میں اس نے اپنے منفرد طریقے سے اس میں کردار ادا کیا ہے تعلیم میں بہت زیادہ اس میں صحت میں بہت زیادہ یہ جو مینٹلی ہینڈی کیپ بچوں کا سلسلہ پاکستان میں شروع ہوا تھا یہ چرچ نے شروع کیا ہے اور یہ جو لیپرسی کے خلاف ایک محاذ تھا یہ چرچ نے شروع کیا انہوں نے آگے لے کے آئے اس کو اور اس میں اب وہی قاری صاحب کی بات بہت بڑی ہوتی ہے کہ اس میں بات اقلیت کی یا اکثریت کی نہیں ہے اس میں پاکستانی قوم کی بات ہے اور اس چیز کو بھی مجھے اور آپ کو اون کرنا پڑے گا کہ پاکستان کے اندر مختلف مذاہب جو ہیں وہ پاکستان کا حصہ ہے پاکستان کا حصہ ہے ابھی میں پھر بتا رہا ہوں کہ بنگلہ دیش دیکھ لیں ملیشیا دیکھ لیں اسلامک عراق دیکھ لیں شام دیکھ لیں اس میں کبھی بھی یہ بات نہیں ہوتی کہ یہ مذہبی اقلیتیں ہیں یا یہ وہ کہتے ہیں شامی ہیں عراقی ہیں ملائشی ہیں یہ ملائے ہیں یہ سارے وہ جی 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 اس طریقے سے اس چیز کو بھی یہ ستر کے بعد شروع ہوا یہ مسئلہ کبھی بھی ایسا مسئلہ ہوتا نہیں تھا تو اس لیے اس چیز کو ہم نے اس کو بھی تھوڑا جیسا کنٹرول کرنا ہے جیسے پاکستان میں اگر سفید رنگ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ سبھی مذاہب جو ہیں وہ پاکستان کا حصہ ہیں جو سبز رنگ زیادہ تر ہم لوگ اس کو اسلام کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں یہاں کے سارے مذاہب جو ہیں اکٹھے ہیں سفید اور سرخ اس کا مطلب یہ ہے
سبز رنگ کا. تو اس لیے اس طریقے سے اس چیز کو مجور آپ نے, تو جو مذہبی اقلیتیں ہیں وہ ابھی بھی اپنا جہاں تک کردار ہو سک رہا ہے وہ اپنا کر رہی ہیں, سر انجام دے رہی ہیں, اور اس کے لیے بھی ہمیں حکومت کی تھوڑی سی اور زیادہ جو کانسٹیٹیوشن آئینی ہمارے وہ ہیں حقوق ہیں, حکومت کو ذرا اس پہ تھوڑا جیسا اور دھیان دینا ہے کہ وہ ہمیں صحیح بالکل پورے طریقے سے مل جائیں. صحیح ڈیر مننا پیٹر سرپراز صاحب اور قاری روح اللہ مدنی صاحب جانوں کو تم کو پروگرام دغا سیگمنٹ چکم ہوتا زمگا پدی کی منگا پدغا چکم مختلف واقعات دی زمون پہ صوبہ کی زمون پہ ٹول ملک کی چپائے کی دا مذہبی چکم لیڈرشپ دے مذہبی چکم زمنگا مشران دی داغی سرا سرا عام خلق سیاسی مشران آغا ہم پہ نخشوی دی پدغا سلسلہ کی دا حکومت چکم ذمہ واری دی نو دغه زیمواری باغیلا پورا کول پکارو ګران کو تونکو پروگرام کې دمه کو او چو پس راشو نو پروگرام کې اخیری سیگمنٹ کې بعد مدارس په والی سره خبرې ترې کو. زمینه پس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو تار کله وایو د پروگرام په دې اخیری برخه کې به خبرې اترې کوو د دینی مدارسو په والي سره چې هلته کوم طالب علمان دي هغې سبقونه وایي په لکونو طالب علمان په دغه مدارسو کې داخل دي د هغې سندونه چې کوم دي نو آیا دغه سندونه چې کوم مروجه زمونږ نظام دی د هغې سره برابر دي او که نه او دې حوالې سره طالب علمان چې کوم دي د دغه مدارسو هغې تحفظات دي د هغې لپاره چې کوم سکالرشپونه دي د حکومت لخوا په مختلفو وختونو کې د هغې لپاره اعلانونه هم کېږي رحمت للعالمین یو سکالرشپ اوس هم شروع شوی د دغه سکالرشپ نه دغه طالب علمان څومره فائدہ اخلی او داغه سره سره چې کوم ډیگریان دي دغه یو لوی مسله په دیوانی به خبرې ترې کوو. موږ سره په سټوډیو کې موجود دي اعزاز علي شاه صاحب چاغي منتظم دي جمعیت طلبه عربیه خیبر پختونخوا. اعزاز صاحب پروگرام کې تاسو سره کلی وای. شکریہ ارشاد صاحب ډیر مننه چې تاسو را لای تر تک لګو وای چې دغه د مدارسو چې کوم اسناد دي په مختلفو وختونو کې منګه اورو طالب علمان په دې باندې خپل تحفظات او اظهار هم کوي دغه اسناد چې کوم دینو د کمی درجه نه والا د لکه مطلب تاسو چې کوم خپل اتکاله تعلیم دی هغه پوره کوي نو هغه تاسو ته کم مساوی ملاویږي هغه ډیگریان چې کوم وي پاغي باندې تاسو یا جابز ته اپلای کوي یا نور ځان څنګه کوي پاغي هغه ایکول حیثیت هغه ته ورکړي کی. ارشاد صاحب لاول خو تاسو ډیره شکریا دا کومه چونکه د مدارس ډیره یو اهم ایشو دا او په ټول ملک کې میډیا باندې تاسو بر دیوالې سره سنی نه جی نو تاسو مدارس د ایشو اجاګر کولو دا غي د بیانولو د پاره موږ ته موقع راکړه تاسو چې وګورئ چونکه په دې حکومت کې هم دا داوا کې د لو زمنګ د دینم توقعاتو چې د ریاست مدینه کم نظام و غبره هیڅ کیږي په موجوده حالاتو کې زمنګ اته درجه دي د دې اتو درجو سه حیثیت دی قانوني سه حیثیت دی په ملکي سه حیثیت دی په دې وخت سره 40,000 مدارس دي په پورا پاکستان کې صحیح او 35,00,000 لگبګ دا طالب علمان په دې کې علم او تعلیم حاصله دا هغه نوجوانان دي چې نه حکومت سپورټ کوي نه ردی د سپورټ یو بل ذریعہ شته بلکې خلک خپل مدد آپ کې تحت مدارس ته دي د توام نظام د سبقونو نظام دغه شانی پورچ کم د هاستل نظام دی هغه دی ته مهیا کوي د بجلی نظام دا ټول نو دا مدارس د دې اخراجات برداشت کوي پاتې شو د سندونو خبره نو د دینی مدارسو د سندونو هیڅ حیثیت نشته دی اوس مثلا یو مرګره دی یو طالب علم دی هغه ته کاله مهنت او خواري وکړه سندي حاصل کو اوس د دې سند هیڅ حیثیت دی په دې باندې نوکری نشي ملایوي دی په دې باندې یو جاب ته اپلای یونیورسيټي ته اپلای نشي کېدلی اوس کمنګداري چې سینا ایکولم کو برابریم کو نو صرف شهادت العالمیه برابرۍ کې نه داتمې درجه سند اوس یو مرګره د استاسو په علم کې د چاغه سلور درجه ویلې وای زه نور علم نکوم نو دا غره سندي سیسیت نشته علاوه د دینه چاغه صرف هغه د الماری زینت جوړ کی او د خپل سیوی زینت جوړ کی نو موږ دا وایو چې زمونږ د سند د سې حیثیت جوړ شي لکه څنګه چې د یو کالج نه یو سټوډنټ راوځي هغه ته ډیگری ورکړي چې داستا ډیگری شو داستا سرټیفیکیټ شو د میټریک پوری د میټریک ډیگری ملاو شو د ایف ایس سی پوری د ایف ایس سی ملاو شو د بی ای پوری د بی ای ملاو شو او ماستر پوری د ماستر ډیگری ملاو شو تاسو وایي چې مونږه اونلی درجه دوه مسل او درې مسل ورمه د هر درجه جدا تاسو مطلب دی حواله سره تاسو تجاویز دي زمنګ تجویز دارې چې دا 10 سرټیفیکیټ د میټریک نه لري برابر په دې باندې بر لیکلې شوې دي زمنګ د طرف نه په بورډز کې خو یعنی دا میټریک نه لري برابر زمنګ دا ایشو د جره د میټریک برابر نشي بلکې د میټریک کیفیت ورکلې شي چې وځه پرس کې جاب ته اپلای کوم په میټریک باندې
او میټرک اویلیبل سړی پکاري چیرې د میټرک والا دی ته اپلای شي کولای نو ټیک د ماده زما سند دی اکسیپټیبل کی هغه دی منزور کی دغه شان د اف ای دی د خاصی دی دغه شان د عالیه دی نو هغه دی منزور کی زه په صرف دته اپلای شم کولای چې ایم پی ایل پی ایچ ڈی ته اپلای شم کولای نو سټی کی په شهادت العالمیه باندې باقی زما د سند هیڅ حیثیت نشته ایسا سب تاسو خبرو کې سلوی خزر چې کم دین او تاسو په ټول ملک کې دینی مدارس دي او پای کې 15 دیرش لکه چې کم دین هغه طالب علمان دي او ظاهری خبر دغه سیاسي جماعتونه دي هغه هم دغه جماعتونه چې کم دغه مدارس چې کم دین او ظاهری خبر سیاسي جماعتونه هغه بیکي هم جی جی نو بیا دغه تاسو کوم مسله دا کړه دا که فرض کې جنون یو تاسو غنک دا جنون دا نو بیا دغه کوم سیاسي جماعتونه دي په دې اړه سره غي ولي دا وسه پوری خبر نه کړي اغي بیا د او بیا چې کاري خبر کړم دا نو هغه وسه پوری ولي عملی نشو په دې حکومتونو کې هم دا خلک پاتې شوی دي که په حکومتونو کې نه خپ پوزیشن باندې هم پاتې شوی دي بیا ولي دغه مسله نه حل کیږي ارشاد صاحب دا خوتا سوډیر لاجیکل کوېسچن چوت کو ډیر اهم سوال له خپل زبانی تاسو په دې ټیم کې وګوري د بورډ د صدورو بچی چرته سبق وي د چا بچی په انګلند کې سبق وي نه دا خبره زه بلا خوف کوم نن دلته د چا بچی په انګلند کې سبق وي د چا په یورپ کې سبق وي د چا په امریکا کې سبق وي هغه سره د طالب علم درد نشته یعنی زنن به حیثیت یو سټوډنټ فیډریشن ذمہ دار راغلی زما سره د نوجوانانو د ایشوز درد دی یعنی دا سوال دغه شاندیر پورا ملاکن کې تاسو ګری ملاکن بورډ دی سواد بورډ دی پېښور بورډ دی زما بورډ دغه شاندی ولې نه منځوريږي چې یو بورډ یو دغه یو ډیګری خو په دې کې ردی خلکو د دې مشرانو خپل مفادات دي طالب علمان چې دین او هغه د هغه همیشه مفادات هغه سہولیات هغه بلډوس کیږي هغه ختميږي هغه سهمیت نشته استاد په دې وخت کې وګوري زمونږه لړۍ پنځه بورډزو د تاسو په علم کې دا وفاق المدارس ربط المدارس خير المدارس دغه شانی دا پنځه بورډونه نو د پنځو بورډونو ته په زیاده دي چې دا مزید کم شوه وي دته سهمیت ورکړل شوه وي حکومت مزید تقسیم کړه یعنی دا خو اصل لس بورډ ویلې کې خدا شپارس بورډ شو نو په دې شپارس بورډ کې د طالب علم غریب دروازه او در رک شو چې په کم در باندې دستک ورکی او د ټک ورکی خپل حقوق لټي خپل سند وته میلاو شي او دا ډیر لوی ایشو ده او په دې باندې مشران چې دونه د غیخ خپل مفادات دي اغه دا مسله حل کول نه غواړي تاسو مشران خبره کوي نه مفادات دي زباګین هم دغه سیاسي جماعتونو خبره کوم دغه مدارس دي کغه جمعیت العلماء اسلام دي کغه جماعت اسلامي دي کغه نور تنظیمونه دي یا جماعتونه دي نو بیا دغه دغه دې طرف ته غیول توجه نور کوي ک د بورډ په ساته من خبره کوي د بورډ په ساته خو هغه یو ذمہ دار کیدی شي چې څنګه تاسو وایي چې دغه خپل سم مفادات دي خود سیاسي جماعت بیا په دې څنګه مفادات کې د شه دوی یو جماعت په ساته باندې ګوره جی د جماعتونو یا د تحریکونو دا ټول چې کم زمنګ دی دا ډیر په خپل ځای باندې اهم دی ولې اهمیت دی دینی کم بورډونه چي دي یا مشران چي دي او تاسو ته مې د بورډ صدور چي کم دی یعنی په دې ټیم کې د عمران خان سره یو نشست شو او زمنګ پاغه باندې خبرم شو بالای حکام سره نو اغي دا فیصله وکړه چې مدارس او نوجوانان کله ډیر راچوت شو جنګ بده تر حکومت د طرف نه یا عمران خان په خپل سریلی پور کوي انعام باور کوي گیفت باور کوي یعنی دا ستاسو د پاروم د تعجب خبره ده زماره پاروم د تعجب خبره ده چې پرایم منیسټر کله راوغختل انعاماتو لپاره نو اغي ته علي پاپی ورکلی چې علي پاپی ورکلی هغه علي پاپو کې سنو خالیو نو دا کله نه خبره دا تیر پیری دا خبره نه لکه د انعامات او په زیبان یغی تلفافی ملاوي علي پاپی ورکلی هغه خالی وي وس تاسو د کرنٹ ایشو وین کرنٹ ایشو دا ده چې زما د مدرسې طالب علمان ورونو او خويند پوزیشن یو واستې په بورډز کې زه تاسو ته بورډ زوم شم ویلې شهرام ترکی صاحب سره ما په دې باندې خبره وکړه چې هغه کله پوزیشن واغستل نو هغه ته دمونه وی چې تاسو پوزیشن یې اغستلې چې کله ګزټ بوک راغې کتاب مخې ته راغې چې تاسو ریزلټ او تاسو پوزیشن هولډر دي دا ملاکن بورډ کې دا ایشو راغلی دا د یتیمانې دوه ماشومان وی هغه پوزیشن واغستو تړل او سیکند نو ما سره دا غي مشرانو رابطه وکړه نو ما ورته دا وی چې موږ به ان شاء الله اوازم چوتو بیا کوم ایشو چې تاسو مخې ته دي ز پدې کې وزیر اعلی صاحب سره مسلسل پر رابطه کې انده سیکریټری سره نو هغه په زیاده دي چې مسائل حل کی هغه ته توالت ورکړي او هغه ته غلط رنگ ورکړي استاد مخې ته دا دغه پروت دی چې اغه د سکالرشپ اعلان کړي رحمت الله علیه سکالرشپ ما بل ته پوسوم دغه چې دغه د مدارس کم طالب علمان دي اغه د لپاره حکومت دغه چې اوس کم سکالرشپ راوستي دي ادینه وړاندې دغه لپاره سکالرشپ س نظامو س وظیفه اغه ته د حکومت لخوا ملاوي دا او دغه نه س طالب علمان تاسو مستفید کیږي ورجی دا صرف اغه امیدونه دي یعنی دا کم رحمت الله علیه سکالرشپ چیرې د دې کرایټیریا سده دا بچاتو ورکی
دا بسنګ خلکو ته ورکی او سوک به ورکی او کم سړی وته افلای شي کوله یعنی تاسو ماته دا وخه کرایټیریا سخت جوړ کړل کرایټیریا ډول د اوسه پوری ته شوی نه دا او کم دم نو هغه اورال خبره ده یعنی د مدرسو د پاره سره ریلیف پدې کې نشته ده اوس که تاسو ته مزید وضاحت کوم نو پدې کې تاسو وګورئ چې زمنګا کم نوجوانان دی اغه ټیسټ مورکې نو اغه تر اسلامیت والی سره ټیسټ نه ورکې اغه تا اغه ګیټ ټیسټ او مشکل ټیسټونه ورته راولي نو کومنګ تا ریلیف راکې نو بیا دی یو طریقه کار ته کی او دا کرایټیریا مطابق دی اعلان وکي چې دا نوجوانان دی تر راځي خو زما سره سوچ دادې او پریشانی دادا چې اسینه دادا سیاسي خلکو نظر شي واغې پکې خپل خلک او خپل کوټو خپل مرګري او خپل کشران دغه کی ایکسپٹ کیو اگے تدا اسکالرشپ ور کی صحیح د نصاب خبر اکثر کی کم مدارس زمن کم نصاب دیندا و من قامی دا دایره کی راولو اگے بدا کی باغی والے سرا بیا کدا حصہ دغه کی نو کم استاد بوډو نه دی یا کم استاد د دې سٹیک ہولڈرز ی طالب علمان هم اگے سره بدیا والے سره مشاورات شوی دی او پدغه کم خبر کی پاک سره فیشرب شوی اوس پوری ګوره جی زمنګ لولنی مطالبه خدا ر چی حکومت کم پیسلم کی د مدارس والے سرا د طالب علمان والے سرا په کار د چې طالب علمان په اعتماد کې واخلي اوس یو په سلغه د طالب علمان والی سره کې او د طالب علمان اعتماد دغه سره نه نو مونږ ډیر پر امن خلک یو څنګه چې مونږ نن دل تخپل ریکارډ بیانو دغه شانی په بل ځای کې بیانو نو مونږ وایو چې طالب علمان دی په اعتماد کې واغستل شي دویم خبردار چې نصاب خو مونږ هم غواړو چې چینج پکې وشي دا خبره خو زمونږ راځي په نصاب کې دی چینج وشي اخیری ځل کله ستاسو په نصاب کې تبدیل دا زمونږ نه د شوی د اوسه پورې یعنی د عمران خان سره دا سو میټینګونه د مشرانو وشو اتحادی بالکل منگواڑو چوشی بلکہ پکاردار چ جدید کم دا تقاضی دی علم او دغه شان عصری علوم دی غم دی پکیټ کلیشی دا زمون دی طالب علمانو خواهش او دلچسپی دا د عصری علوم خبر تاسو کړه اوس مدارس کې کوم طالب علمان دی هغه سبق وی اول درجه دویم سلو اتم درجه ته غرسی دې دوران دته اجازه وی چې دا سره خپل کوم عصری علوم دی هغه جاری وساتی یا دغه موقع کسو غواړي هغه ته دغه مدارس ورکی ګوره جی په دې ټیم کې تاسو ګورئ زه خپل ما به حیثیت ایم پیل سټوډنټ ما ایم پیل وکړو ډیپینس می پاتې دي دغه شانې پی ایچ ڈی مرګري پکې دي ډیر شي مدارس اجازت ورکوي خو حکومت مسلسل زمنګ لارې بندي یعنی اوس تاسو ګورئ اغي دا یو فارمولا راويسته چې پرایویټ ایم اے پرایویټ بی دغه لارې بندي او دا به ریګولر کوي او بل افسوس خبره دارا چې د دینی مدارسو کوم علم او تعلیم دی نو دا په شرعي تعلیم خواندګي کې نه راولي یعنی دا په کډول شماري نه چې دام سره کار دی او زمونږ د پاره دغه لار په دې بند شو چې موږ د سهاري د مدرسې لمسیل کو کومنګا شرعي خواندګي کې دا نه راولي دې مطلب دا چې دغه کم د مدرسې د مدارس طالب علمان تاسو خبرو کې 35 لاکھ دي نو هغه ټول دغه په ناخواندګي حسابي اډول موږ ته دای حیثیت نه راګي چې دام طالب علمان دي یا دام سټوډنټ دي دا په ملک یو لوی اهمیت دی یو لوی کار دی فورم نه خلق دي اپنی مدد آپ تحت یعنی دومره لوی بیڑے چھوٹا کلی دا پزیر دی چاگئی پرشیٹ کی اغیلا و سلب زیو کی تاسوین اغیتا کلی ٹیررسٹ رومور کی کلی دشتگردی پنو مانی مدارس بدنامی نو منگ دا واړو چې طالب علمانو حوصله افزائی دی وشي او اغیتا دی ریلیف ورکلی شي اغیتا دی پسکالرشپ کی سورکلی شي اغیتا دی عزت ورکلی شي پزیر دی چې پاغی بانی چاپی لگی پزیر دی چاگئی پا چک پوستو تنگو لگی پزیر دی چی د پګړۍ او د پټکی او د سپینې جامې قدر ختميږي چې هغه ته عزت ورکړي دغه خلک د ارشاد سي زستاسو په علم کې راولم چې تاسو په وروډونو نه نه چې احتجاجي چرته کړي دا هغه خلک دي چې دیو چرته ټول پول نه دی کړي دا هغه خلک دي چې دا همیشه بل ته عزت ورکړي دا هغه خلک دي چې همیشه د امن خبره کړي د اتحاد خبره کړي د اتفاق خبره کړي ډیر مننه اجازه علي شاه صاحب تاسو خپل وخت راغلاو غوښتونکو دغه زمنګا د نن ورځې پروګرامو دغه دوا اهم ایشو چې کوم پاغي خبرې ترې وشوي لومبي سیګمنت کې چې کوم موږ سره مذهبي مشران موجودو اغه هم په ملک کې دغه چې کوم مختلف واقعیات کې دغه د مخنیوي لپاره په ټول چې کوم سومره مذهبي لیډرشپ دی زموږ سیاسي خلک دي پاغه ټول مشترکه کوششونه باندې زور راوړو دغه شانی دویم چې کوم د مدارس اول سره خبره ده نو په مدارس کې چې کوم نصاب دی دوی چې پاکي تبدیلی پکار ده او دغه سره سره چې کوم دغه د مدارس او طالب علمان دي نو هغه ته سکالرشپس ورکول پکار دي سره سره د دوی اهم خبره ده هم وکړه چې په خواندګي کې دوی نشمړل کېږي نو دغه به هم په دغه طرف ته توجه ورکول پکار وي چې دغه مدارس کې کوم طالب علمان دي اته درجه هغه خپل سبق کوي دغه پورا اته کال دغه خپل سبق دی او هغه دغه نه چوزي نو دغه که خواندګي بیا دغه ته نه ویل کېږي نو بیا به کم ته خواندګي ویل کېږي ګرانو کتونکو هم دې سره د پروګرام ټیم سر تر سي جات غواړو الله پامان.